څنګه چې د انسان ژوند تیراو د سړی ته د قصې مرګ راځي. حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي یبعث كل عبد يوم القيامه على ما مات. د قیامت په ورځ باندې با سړی په هغه پوزیشن کې را پاسولای شي په کوم پوزیشن باندې چې مړ شوی. یعنی یو انسان د نیکی په کار کې لګیاو، یو انسان الله طرف ته توجه او د وفات شو، نو چې دی را پاسی بیا د قیامت په ورځ باندې با نو د بهتر پوزیشن په شانداري طریقې سره به د دوباره بعثت کی. او کچری دا انسان په خرافاتو کې اخته و، دی په ګناهونو کې اخته و، دی پردی حق هغه قبضه کړی و او د ته مرګ راغی، نیت ساته دی چې را پاسي ستاسو څه خیال دی چې دی به په بهترینې طریقې سره را پاسي؟ نه، دی به بهترینې طریقې سره نشي را پاسي. د دې وجې نه حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو قانون ذکر کړ، او انسان چې به سوچ وکړي نو انسان زندگی به دې سره بدلیږي. قانون الله سبحانه وتعالی دا جوړ کړی دی. ګوره الله سبحانه وتعالی عادل ذات چې کومه فیصله کوي نو د عدل خلاف فیصله نه کوي، بهترین ظلم نه کوي بچا باندې. چې انسان په دنیا کې څنګه زندگی تیری دته به مرګ هم قصیر راځي. کما تعیشون تموتون، څنګه چې تاسو په دنیا کې ژوند تیر کړ د قصیر ګوریات ساته تاسو ته مرګ راځي. په دنیا کې د بهترین ژوند تیر د مرګ په وخت کې به هم تاسو مرګ په بهترینې طریقې سره راځي. خسته مرګ چې موږ تاسو وایو پلان کې سړی وفات شو او ډېر ښکلی پروت، یاره پلان کې سړی چې مړ کېده نو د کتو شان وته نو. دا ولې؟ وجه دا و چې د په دنیا کې د الله چې کوم قانون دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه طریقه وه په هغه طریقه باندې د ژوند نه دی تېر کړی. نو حدیث کې رسول الله مبارک د دې وجې نه ارشاد وفرمایي کما تعیشون تموتون، څنګه چې ژوند تېروئ دقسې به درته مرګ راځي. دا فکر کول چې زه په دنیا کې چې څه هغه ناجایز کارونه دي، د شریعت خلاف کارونه دي، هغه به زه کوم او مرګ به ما ته بهترین راشي، زما مرګ به ښایسته وي. دا ګوره هسې سوچونه او فکرونه دي، داسې نشي کېدی، دا د الله قانون نه دی. کما تعیشون تموتون، څنګه چې ژوند تېروئ دقسې به درته مرګ راځي. وکما تموتون تبعثون، او څنګه چې مړه شئ بیا به د قیامت په ورځ دقسې راپاسئ. چې څنګه مړه شئ بیا به د قیامت په ورځ دقسې راپاسئ. هغه پنجابیان وایي جیسی زندگی ویسی موت، چې څنګه زندگی ده دقسې به دې مرګ. د دې وجې نه زمونږ یو سلسله مونږ ته پرته ده، زمونږ د مشرانو اسلاف بهترین ژوند یې تېر کړی، مرګ ورته هم ډېر شاندار او بهترین راغی. زمونږ د بزرګانو کې یو بزرګ تېر شوی دی حسن بصري رحمت الله. مرګ خو هسې هم راځي به، که په تا دی او په ما دی، که نن دی او که سبا دی، خو دا مرګ خو به راځي که نه؟ د مرګ نه خو تېښته نشته دی. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده. قرآن کې الله سبحانه وتعالی ارشاد فرمایي په کوم ځای کې چې تاسو یې د ځان دپاره دا مضبوط کورونه راوتراشئ او کورونه ځان له فولادي کورونه جوړ کړئ، خو لیکن چې کوم وخت ستا دپاره مقرر دی ته د هغې وخت نه پورې وروسته کېدی مخکې کېدی نه شي. تا ته به مرګ را رسېږي، په کور کې به ناستې محفوظ به ناستې، اکدم تا ته به مرګ راشي. هلکه ولې؟ نه به د پولې نه لوېدلی، نه به د درته څه دوایي به دې د زهر وخوړلي، نه به درته څه بیماري او تکلیف وي، نه به دې زړه خرابي، اکدم به تا ته مرګ راشي. په خپل کور کې ښه محفوظ، څه وهم او ګمان به دې هم نه وي چې یاره زما سره به دا چل کېږي، اراده به دې دا کړي چې زما به دومره عمر تېرېږي او د هغې نه بعد به ما ته مرګ راځي. سوچونه او امیدونه به دې د څو کلو دپاره وي، ولیکن د الله سبحانه وتعالی قانون متوجه شو، خبره ختم. خلاص
نو دیو جنا حسن بصری رحمت الله علیه فرمایي وای زه یو ملک تلاړم د تجارت لپاره نو پلار چې تیرېدم یو قبرستان دی او خلک راجمع شوي دي ډیر شي ما د چانه تاسو کې چې دا غڼه د سره چاره ته وی چې یاره دا غڼه خو د دلته د باچا زوی وفات شوی دی او دا ټول چې کوم مشران دي د دې علاقې دا راجمع شوي ویخه شیخ صاحب دلته راځي تاسو یو څه خبرې نه کوئ نو حسن بصری رحمت الله علیه ته اصل کې د تجارت لپاره ته او په لاره کې قبرستان د خلک راجمع شوي دي تاسو وکړه چا وی دا دومره غڼه ده سره وی دا د باچا زوی وفات شوی دی او باچا دا وصیت کړو چې زما د مرګ نه بعد به زما دا کوم زوی چې وفات شوی دی دا به زما ولی عهد دا به زما د مرګ نه بعد زما مشري کوي زه به سنبالم خدای الله قانون داسې و چې څوک کشر او مشر خدای الله په نظام کې نشته دی کله په کشر راولي پلار موجودي کله پلار باندې راشي مرګ زوی موجود الله تعالی د غزوې مخکې وی دا خلک چې راجمع شوی دی نو دا نه څه لپاره راجمع شوی دی دا څوک دي وی دا باچا اوس د قبر لراغلی دی او باچا یې د قبر ته ولاړ دی او د خپل زوی ته یو څو خبرې کوي د خپل زوی ته وایي چې زویه زه باچا یم که چېرې د مرګ نیټه وروسته کېدی نو زما په لاس کې موجوده د دې ټول ملک اختیارات موجود دي خو زه ستا وخت ما نشو وروسته کولی دا وګوره فوجیان ولاړ دي غټ غټ افسران ولاړ دي وزیران ولاړ دي که چېرې د دیو په لاس کې دا مرګ مؤخر کېدلی شوی او د دې په لاس کې دا طاقت وی نو دوی به دا مرګ وروسته کړی خو دیو هم په لاس کې هېڅ نه لري د مرګ په حوالې سره دا لوی لوی ډاکټران طبیبان ولاړ دي که چېرې دا ډاکټران او طبیبان ستا مرګ وروسته کولی شوی دا ټول زما د انډر دي ما به دیو ته ویلو ستا دا مرګ بیا وروسته کړی وی دیو هم هېڅ اختیار په دې معامله کې نه لري لهذا زه مجبوره یم ته زما نه لاړ حسن بصري رحمت الله علیه وایي یا خو زه روانم د تجارت لپاره یا د هغه ځای نه راواپس شوم او ما وی چې دا دنیا خو ډیره یو دوکبازه دنیا ده دا دنیا خو ډیره عجیبه دنیا ده چې باچا غونته کې سړی هغه د خپل زوی هېڅ قسمه مدد نشي کولی زه خو یو عام سړی یم زما دپاره به چې کوم ځای نه څوک مدد وکړي ژوند مې بدل شو نو مرګ راتلونکی دی یو نیټه مقرر ده خامخا به راځي ګوره بزرګانو فرمایي وایي پلانکې سړی وایي چې ما ته مرګ راغی او ناڅاپه مرګ راته راغی انسان وایي د دوو خبرو نه ښه خبره ده یو د دې خبرې نه خبره دی چې ده ته به مرګ راځي هر څوک په دې باندې پوهه دی چې ما ته به مرګ راځي او یو په دې خبره باندې دی پوهه دی چې ما ته به مرګ ناڅاپه راځي په دې دوه خبرو چې انسان پوه دی نو بیا دی ولې ګیله کوي چې یاره پلانکي ته یا زما ښځې ته زما پلار ته ناڅاپه مرګ راغی د مرګ خبرداری خو مخکې میلاو شوی دی چې تا ته به مرګ ناڅاپه راځي بیا مرګ ناڅاپه نشي راتللی ګوره یاد سره زمونږ اکابر مشران تېر شوي دي تاسو ته ما عرض وکړ چې څنګه ژوند تېروئ هغسې به مرګ راځي هغه اکابرو مشرانو چې څنګه ژوند تېر کړی او مرګ ورته هم حقسې راغی اندازه لګوئ زمونږ د بزرګانو کې یو بزرګ تېر شوی دی علامه جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه ډېر لوی بزرګ او لوی صوفي هم دی هغه یو کتاب لیکلی دی شرح الصدور فی احوال الموتى والقبور په هغې کې د ثابت بناني رحمت الله علیه متعلق لیکلی دي دا ثابت بناني رحمت الله علیه ډېر لوی بزرګ او د مونځ سره ډېر زیات شوق و د مونځ سره او بار بار به دا دعا کوله چې ربه که چېرې یو انسان ته په قبر کې د یو عمل کولو اجازت ورکړی کېږي نو ربه ما ته دا اجازت راکړي چې زه په قبر کې مونځ کوم
دا ثابت بنانی رحمت الله علیه چې کله وفات شو زموږ د محدثینو کې یو محدث دی حمید الطویل نومې دی وی مونږه جنازه وکړه بیا قبر وکنسته شو دی مونږ ورخخ په قبر کې او د پاسه هم په خختې خو دی چې کوم د پاسه دا غټي کې دي نو دام په ور یخو دی یو خخت زما د لاس نه خلاص شو او لاندې د قبر ته ورګزار شو د دومره ټیم پکې نه دی تیر شو چې قبر د څنګه خخت ورګزار شو نو زما نظر په دې دنه قبر باندې ولګي سګورم چې دا قبر دا حد نگاه دا کولاو شوی دی او ثابت بنانی رحمت الله علیه په قبر کې ولاړ دی او موږ کې په قبر کې ولاړ دی او موږ دا د سر د کوسلی نه دی چې د ځان څخه قصې کی دا خو اتنټیک قصې دي مستند قصې دي دا ولی ځونی ټول هغه په عبادت کې تیر کړو په مونږ کې تیر کړو الله سبحانه و تعالی ورته مرګ راوستو او دومره وخت په کې نه دی تیر شوی په قبر کې مونږ دا ولی کما تعيشون تموتون څنګه چې ژوند تیروي د قصې به درته مرګ راځي يبعث كل عبد يوم القيامه على ما مات د قیامت پر ورځ به سړی هغه سي را پاسي په کوم پوزیشن کې دی مړ زمونږه د فقهاو کې لوی فقيه تیر شوی امام ابو یوسف رحمت الله علیه علامه ابن نجیم رحمت الله علیه بحر الرائق کی کتاب الحج کی باب الاحرام کی قصه لیکلې ده امام ابو یوسف رحمت الله علیه امام ابو یوسف رحمت الله علیه بیمارونو شاګرد دی ابراهیم رحمت الله علیه غي خواله لاړ تپوس لاړ نو د ناسته پکټ کې د سره غب شپ ولګاو بیا د خپل شاګرد ته تپوسو وی چې کله دا شیطانان ته ولي سورلې باندې بناسي دا به ولي کنه پیدل به ولي شیطانان نو هغه ورته وی جی په سورلې باندې د پاسه چې تناسین ولي وینا وی پیدل باندې به ولي پیدل چیزي وینا پیدل به نو وی حضرت د په صورتونه دي تراته وسوایا څنګه به ولم وی چې کله به یو شیطان پسې بل شیطانی نو بیا به دا پیدل ولي چې کله به یو شیطان پسې بل شیطان ولي دا به پیدل ولي او چې کله به یو شیطان پسې بل شیطان نه ولي نو بیا به پسورلې باندې ناسي او دا به ولي دا سنت عمل له طریقه ده ابراهیم رحمت الله علیه وایي د کور نه راووتم او لږ یو څو قدمه دي ستلې او د شاتنه یو کس په ما بس आवाज وکړي چې دی خواراش چې څنګه زه ورلم واپس حضرت امام ابو یوسف رحمت الله علیه هغه چې کوم دی وفات شوی ټول عمر د دین خدمت وکړو مسائل خلکو ته بیان کو شریعت خلکو ته وخود په آخري وخت کې هم په جواب باندې دغه مسائل او د دنیا نه چې کوم دی هغه رخصت د دنیا نظام دی امام ابو زرع رحمت الله علیه خطیب بغدادي رحمت الله علیه تاریخ بغداد کې لیکلي امام ابو زرع رحمت الله علیه لوی محدث دی ټول عمر د حدیثو خدمت کړي دومره لوی محدث دی امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه فرمای وای زما په نسبت باندې د احادیث صحیحه او تعداد هغه ولکه دی ولکه احادیث صحیحه دي مجموعه د احادیث او دا هغه ځوان دی امام ابو زرع رحمت الله علیه چې د تشبګ لکه احادیث صحیحه په یاد باندې دومره لوی بزرګ دی دومره لوی محدث دی د دین خدمت کړی دی د حدیثو خدمت کړی دی او په یو موقع باندې خو داسې وشو چې کله امام ابو زرع رحمت الله علیه چې وکړه د حدیثو درس ورکاو نو کله نا کله به د حدیث دنه اوږد شو جو وخت به کې ډیر ولګي یو طالب علم پکې ناسو هغه نوې واده کړي امام ابو زرع رحمت الله علیه په دې سند کې به راوی باندې بحث وکړ ډیر کې وګت شو بحث نو دا شاګرد کور ته لیټ لاړ نو خزي ورته وی تا اپتنه نشم واده دي
کړی دی او ته په دې کې هم د شپې کور ته راځي په وخت باندې کور ته نه راځي نو ښځې ورته وویل تا له هم څه نه درځي او هغه استاد له هم څه نه ورځي نو ده ته علمي غیرت رامخې ته شو چې ګوره زما ښځې ما ته زما د استاز د ناپوهتیا پیغور راکړه وی تا له هم څه نه درځي او هغه استاز له هم څه نه درځي او دې خپلې ښځې ته ووایي وی که زما استاز ته 100,000 احادیث په یادو باندې یاد نه نو تا ته 3 طلاقه زما استاز ته 100,000 احادیث په یادو باندې یاد نه نو تا ته 3 طلاقه بیا وروسته مزغو کار وکړو چې دا مې څه ووي استاز ته بیا احادیث یاد یا باندې واپس راغی د امام ابو زرعه رحمت الله علیه خواته کېناست وی حضرت داسې معامله مې کړې ده ښځه خو راباندې طلاقه شوې ده که نه هغه ورته وایي زویه حوصله وکړه ستا استاز ته 100,000 احادیث سره د سند داسې یاد دي لکه تا ته چې څنګه قل هو الله احد او قل هو یاد نو دا بزرګانو اوس دا خبره مې د څه پورې وکړه ټول عمر د حدیثو خدمت کړی دی چې کله وفات کېده امام ابو زرعه رحمت الله علیه نو شاګردان د ده لوی شاګردان 3 شاګردان امام ابو مسلم منذر ابن شاذان او ابو حاتم رازی رحمت الله علیه دا د ده اوچت شاګردان دا اخواته ناس وو د ده زنکدن اوس حدیث مبارک کې راځي چې کله د یو کس زنکدني نو تاسو ورته د لا اله الا الله محمد رسول الله تلقین کوئ لقنوا موتاکم لا اله الا الله تلقین مطلب دا دی چې نه چې سوغې به چې ووایه کلمه ووایه سوغې به نه بلکې ناس به یې د ځان سره به وایي لا اله الا الله لا اله الا الله هغه په خپله به ژبه باندې راشي نو شاګردانو ویل دا خو موږ استاز دی دا حدیث خو موږ د ده نه ویلی دی ده ته به یې څنګه ور یادو د ادب د وجې مې اوس څه ویلی هم نه شو نو مشوره یې دا وکړه یاره داسې به وکړو چې ته خپل سند ووایه دی به خپل سند ووایي دی به خپل سند ووایي جو ده ته به په خپله هغه حدیث رایاد شي جو بیا به لا اله الا الله ووایي امام ابو مسلم خپل سند وي منذر ابن شاذان خپل سند وي ابو حاتم رازی خپل سند وي او چې کله سندونه پوره کړه نو امام ابو زرعه رحمت الله علیه په خپله باندې حدیث شروع کړ عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من كان آخر كلامي لا إله إلا الله دخل الجنة كم يوسعي چې دا هغه اخیری خبره لا اله الا الله محمد رسول الله دا انسان به جنت ته داخليږي دخل الجنه چې څنګه دا ټکي امام ابو زرعه رحمت الله علیه وی او په دې کې چې کوم دا روح پرواز او وفات اوس اندازه ولګوي څنګه ژوندو اقصي ورته مرګ حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تبییض الصحیفه کې دي چې کله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وفات کېده نو دا ابو جعفر منصور جیل ته اچولی وی ته د قاضي عهده سنبال کړه هغه ورته وی نه ته به راباندې سبا غلطې فیصلې کې زه نشم ستا قاضي جوړېدی دی جیل ته واچوه په جیل کې وو ډېر وخت به جیل کې تېر کړو حتی تر دې پورې چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه معمول به دا و په یو رکعت کې به یو قرآن د شپې ختمه په یو رکعت کې یو قرآن مونځ ته به ولاړو وطن په اودس باندې به د سهار مونځ اوس دقه ټول عمر دقه معمولات د حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څنګه وفات شوی یو ورځ مونځ ته ولاړو سجدې له چې لاړ په سجده کې چې کوم دی حساب دغه خلک زموږ د بزرګانو کې بزرګ تیر شوی دی ابو بکر ابن عیاش رحمت الله علیه امام نووي رحمت الله علیه شرح د مسلم المنهاج فی شرح صحیح مسلم بن الحجاج کې لیکلي دي چې د معمول دا چې کله وفات کېده نو په یو کمره کې ناست لوري ورته سر ته ناسته وه ژړلې لور ته یې ولې ژاړې وی بابا ته وفات کېږي چېرته به ځې څه ژوند به دي آینده وی لور زه چې په دې کومه کمره کې یم 13 کاله زما په دې کمره کې وشو
په دې 10 کالو کې یو ورځ داسې نه ده تېره شوې چې ما پکې یو پوره قرآن نه ختم کړی. او د سورة الشعراء یو آیت وی په دغه دوران کې او په دغه قضیه کې چې کوم دی د حضرت ابوبکر بن عیاش رحمت الله علیه نساوت او د وفات شو. ګوره ژوند چې څنګه و مرګ هم دقسې. تاسو ماته ووایئ یو سړی داسې دی چې هغه په ځان باندې د شریعت قانون لاګو کړی دی، د محمدي صورت او سیرت یې اپناو کړی دی، بل سړی داسې دی چې د هغه انګریز قانون په ځان باندې جاری کړی دی. د دې دواړو مرګ به یو شان؟ یو سړی هغه دی چې هغه مستقل لګیا دی د الله خوف یې په زړه کې دی، یره یې په زړه کې ده، بل سړی په لاره او کوڅه او واله کې پردی خور مور ته اشارې کوي، کنځلې کوي، ردې بدې وایي، پردی حق یې قبضه کړی دی. د دې دواړو مرګ به یو شان دي؟ د دې دواړو مرګ یو شان دي نشي کېدی. د الله قانون دا دی چې چا عبادت کړی دی، چا ځان پیژندلی دی، چا الله راضي کړی دی، د هغه سره یو شانتې معامله ده، چا الله خفه کړی دی د هغه سره بل شانتې معامله ده. یو کتاب دی په دې جنا هسپتال کې یو کس تېر شوی دی او هغه ډاکټر نور محمد د هغه نوم، نو هغه به په دې واټ کې و چې کوم داسې خلک به راتله چې د هغوی به حالات نازک وو، نو هغه به هغه ډیل کول. نو هغه یو کتاب لیکلی دی او په هغې کې هغه واقعات لیکلي دي چې زما په لاس باندې د څومره کسانو نه ساه ووته او په کوم پوزیشن کې او په کوم حالت کې ساه ووته. نو یو کس یې راوسته او د هغه زنکدن، نو ما ورته علاج وکړ، خو علاج سمې نه برابرېده. زامن ورته ګیر چاپېره ناست وو، زامنو به ورته وي کلمه ووایه، اخرې وخت دی زنکدن، او د هغه سره په دې ترخ کې یو شی ورسره و، ټیپ اوس ورسره و، ټیپ، او بار بار به هغه زامنو د هغه لاس دا ټیپ نه لرې کاو، هغه به خود به خود بې اختیاره پورې د زنکدن په وخت کې د ټیپ د لګېدو چې کومه بټن وه په حق باندې به یې ګوته یې ښودله او دته به ګانې چالو کېده. بچو ډېر کوشش وکړه چې دته کلمه نصیب شي په آخره کې، او د هغه په ژبه باندې کلمه نه راتله، هغه به ګانه ویله او د ګانې سره چې کوم دی د هغه نه سره. تاسو به څو ورځې مخکې یو ویډیو کتل، یو نوجوان دی په ګاډي کې ځان ته ګانه لګولې ده او د ځانه ویډیو اعلان جوړوي، ویډیو کوي د ځانه، او په دې کې دا ګاډی وجنګېږي، هغه نوجوان داسې ناشنا اوازونه وباسي او نوجوان په دغه ځای کې وفات شي. د وفات کېدو په وخت کې هم دته په ګاډي کې هغه ګانه جاري. تاسو ماته ووایئ دا نوجوان چې سبا راپاسي نو دا به څه په شاندار استقبال سره راپاسي؟ دقسې معامله ده چې څنګه هم ژوند تېراو داسې به تاسو ته مرګ راځي. الله سبحانه وتعالی دی زمونږ مرګ او زمونږ ژوند دا د شریعت موافق دی، او الله سبحانه وتعالی دی مونږ مرګ ته تیارې. ګوره مرګ راتلونکی دی. یو کتاب مې کتل په هغې کې یو کیسه لیکلې وه، عجیبه کیسه، چې حضرت سلیمان علیه السلام سره یو کس ناست، نو یو میلمه راغی او د سلیمان علیه السلام سره خواته کېناست او ناشنا دی، ناشنا سړی دی، او د سلیمان علیه السلام سره ناست دی، او د سلیمان علیه السلام سره چې دا بل کوم میلمه دی دته داسې نیغ نیغ ګوري. سلیمان علیه السلام او میلمه بیا پاسې تلاړ. سلیمان علیه السلام نه دې کس تپوس وکوي دا میلمه څوک و؟ دا اجنبي، دا خو موږ نه پېژانده او ما ته یې ډېر بد بد کتل. وی ها دا خو وی چې کوم دی نو فرشته وه، فرشته. وی د څه فرشته وه؟ وی د مرګ فرشته وه. وی په چا پسې راغلی وه؟ سلیمان علیه السلام ورته وی په تا پسې راغلی وه. ما ته وی تا ته ځکه داسې بد بد کتل چې په تا پسې راغلی. نو هغه میلمه سلیمان علیه السلام ته وایي ستا خو اواز یم تابع ده. ای سلیمان علیه السلام په بیت المقدس کې به اوسېده، په فلسطین کې. وی د دې ځای نه هوا ته حکم وکړه چې ما د هندوستان هغه سر ته ورسوي. سلیمان علیه السلام هوا ته حکم وکړ، دا سیب اوچت کړه، فرشته پسې راغلی وه، بد بد یې ورته کتل، دی وی اوچت کړه او د هندوستان هغه سر ته یې ورسوه. نو هغه میلمه یې د هندوستان هغه سر ته ورسوه. په سبا له سلیمان علیه السلام په هغه ځای بیا ناست دی، بیا هغه میلمه راغی اجنبي
چې شکل او صورت د انسان خو په حقیقت کې فرشته و. سليمان عليه السلام ته تاسو کوي مېلمه خیر شه بیا سره راځي وی دا هغه سړی نه می سا واغسته او رااله مستغفر هغه سړی نه می سا واغسته او رااله مستغفر وی ته پرون راغلی وی نو پرون پر دې سا واغسته وی تا د بد کتل وی پرون چې زه د خواله رااله نو ماته الله حکم کړو چې د دې سړی نه به د هندستان په هغه سر کې سا اخلي او سړی ستا خواته ناسو ما وی چې ده به دا غځې نه هلته کې څنګه رسوم او الله نظام داسې جوړ کړ چې تاسو په خپل باندې وی چې ما د هندستان هغه کونې ته او هغه سر ته ورسوه هغه سر ته الله پاک ورساو ما ته هلته کې سا واغسته او ستا خواله نه یعنې د مرګ نه خلاصېده دا نشته دی. اوس چې په دې خبره هم زه پوه یم چې مرګ به هر یو انسان ته راځي په دې خبره هم زه پوه یم چې مرګ به ناڅاپه راځي مرګ به ناڅاپه راځي. مخکې چاته نه وایي چې زه درلم او ځان تیار چې دا شي چاته ویلې بیا خو به ټول خلک زبرګان مخکې چاته نه وایي چې زه درلم ځان تیار کړم. لہذا مطلب دا دی چې په هر ټیم کې مرګ ته تیار اوسېده پکار دی. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده که په کوم ځای کې مرګ به درته راځي د دې لپاره تیاری پکار دی. ټول به تیاری کوو که نه انشاءالله. واخر دعوانا الحمدلله.